د کابل په بیلابیل روغتونونو کې له نشو څخه تر خلاصې دوه ورځې وروسته اوس دغه معتادین دلته په پنځو برخو خیاطۍ، دیګ جوړونې، بوټ جوړونې، د برقي وسایلو ترمیم او د ودانیو د برق برخه کې د دریو میاشتو لپاره زده کړې ترلاسه کوي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د حرفوي او مسلکي زده کړو د مراکزو د تنظیم رئیس میر حاتم امیری وایي چې دغو کسانو ته به د فراغت وروسته اسناد ورکړل شي تر څو د سالم مصروفیت او ګټې وټې خاوندان شي. 1500 نفرو ته موږ په لحاله په مرکزي اغوش کې مناسب ځای لرو او په درې میاشت کې دغو ته حرفوي او پنځه زده کړې ور خلاصوو. د دغه مرکز څخه فارغ شوي او ورته تصدیقنامې د دغه حرفوي زده کړو ورته توضیح کوو چې دوی وکولای شي په خپل مسلک او د خپلې حرفې څخه ګټه واخلي په بازار کې. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د دغه مسؤول په خبره دغه رغول شو معتادینو ته چې په مسلکي او حرفوي کسبونو به سنبال وي لومړی د دوی وزارت ځانګړې څانګه کارونه پیدا کوي تر څنګ به یې کورنیو او نړیوالو ماسو ته معرفي کړي. او که موږ په خپله ځای پیدا نه کړو د دوی د کار کولو دپاره خو موږ د خارجي موسسو سره خبرې کړې دي چې باید هغه دا زموږ کومه حرفه او پنځه زده کړي چې موږ د معتادینو ته ورکړي دي د هغو څخه موسسه والا د ازموږ معتادین هلته داخل کړي او کار ځینې واخلي او که هغه موسسه والا نه وي موږ بیا د خارجي ملکو سره خبرې تفاهمنامه په وخت کې د جمهوریت سوي دي نو هغه انشاءالله موږ تعقیبوو چې بیا کوم معتادین چې د خارج وړې معنی مناسبې د خارج د کار کولو دپاره نو هغه دپاره بیا موږ دا پلان دی چې موږ بیا دوی خارج ته واستو هلته بیا د دې څخه کار واخلو. د مسلکي او حرفوي زده کړو لاندې رغول شوي کسان بیا خوښ دي چې د نشو له مرګونې مرض څخه د خلاصون تر څنګ به د کسب و کار خاوندان شي خو له طالبانو غواړي چې د کار په برابرولو کې هم ورسره مالي همکاري وکړي. او د حکومت نه دا زموږ دا خواهش دی چې دا زمینه چې موږ ته مساعد کړې دي د دې نه باندې چې موږ دغه خپل شهادتنامه درې میاشت بعد له خیره راخلو دغه زمینه موږ ته مساعده کړي چې یا وسایل موږ ته راکړي یا یو دکان موږ ته راکړي یا په یو فابریکه یا خارج ته موږ ولېږي. د بوتسازي مخکې م کسب په همدغه باندې کار کول بیا په نشه اخته شو دا کسب رانه هېر شو پاتې شو اوس شکر د خدای چې بیرته هم لاسته راغله د استادانه هیله کوو چې راسره ښه کمکاري کوي کوشش کوي بیرته دغه کسب لاسته راشي چې باندې کار وکړو. د طالبانو په خبره اوس مهال دوی د خپلو امکاناتو څخه دغه ابتکار کړی خو که نړیوال او موسسې ورسره مرستې وکړي نو د اوسني شمېر څو چنده معتادینو ته به حرفوي او مسلکي روزنې ورکړي چې په دې سره به دوی د ګټې وټې جوګه شي او نشو ته د بیا ستنېدو بهانه به یې هم ختمه شي. محمد ابراهیم مومند، امریکا غږ.